دي كي جوار كري دي او د اوبو سيستم د دي خپل یو څه لختي مخني نو بس هغه سيستم ما دا خپل د اوبو د اخرونو مخني خو را کړو دا یو څه مرچکی مرچکی کرلی اور کولی مرچکی کرلی تک سره تک شنه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیر دا ویڈیو خاص د بابو دا پاره دی کې به تاسو ته لا ول لا تعالی دا د دې د خپل وبو دا پاره کړی چې د وبو کمې بس د سٹور کړی په دې کې مې امن دي Thank you.